ظالم کلا کلا یتیمان در یاد وا ظالم کلا کلا یتیمان در یاد وا پپټو سترګو ما زغار بند در یاد وا پپټو سترګو ما زغار بند در یاد وا ظالم کلا کلا یتیمان در یاد وا ظالم کلا کلا یتیمان. بسم الله الرحمن الرحیم. د غرغښت تلویزیون د نهیلو زړونو خپرونې ډېرو خوږو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خوښ او خوشحاله یم چې نن ورځ بیا هم د تاسو په درنه خدمت کې حاضر شوی یم. هیله من یم چې تر دې دمه به تاسو روغ او د صحت کلی به مو په تن وي. دوستانو تاسو دغه خپرونه وینئ چې دا د غرغښت تلویزیون لیارې تاسو ته خپرېږي. په دې کې د تاسو کومک مرسته همکاري چې موږ سره د دغه خپرونې په جوړېدا کې کوئ. موږ هم همدغسې بې وسو خلکو ته، بې کسو خلکو ته، مظلومو خلکو ته په خپل وخت باندې رسوو. نن ورځې هم د خوست ښار اړوند لوندې سبزۍ منډیان هم لوندې یوې داسې غریبې کورنۍ ته راغلی چې دغې کورنۍ سره مو په روژه کې خپرونه جوړه وی وه. ډېره زړه بوډۍ وه، تاسو به لیدلې وي، ډېره زړه بوډۍ وه. هغه غریبه چیرته لوړه شوې ده؟ موږ نن روغلو نو بیا هغې په ځی باندې بس د هغې ننګر ووایي چې موږ به تاسو سره خپرونه جوړه کړو. هغه غربت، فقر، محتجی چې په دی نه تیریږي، کوم ستونزو سره دوی مخامخ دي، د مشکلاتو سره مخامخ دي، هغه ستونزې او مشکلات به د دوی نه وګورو. نن ورځې هم وروڼه چې دغه کومک موږ وروړلو د الکریم خیریه بنسټ چې دا په هلین هیواد کې دغه ورور دی، د مونږ دغه کوماک یې کړی دی. یوه تروړه وړه دي، وریجې دي، شین چای، تر چای، بورا، اوغړي، او مولګه، او پودر، دا ټول د ضرورت وړ شیان مو یې ته روړل. ککۍ سرګې د ژوند مو سرګې تیریږي والله که شمه مې چې تو چې دا روړ دی دا من داړه تیره چې شمه نه ته خو نه کوي وړکې جرکۍ مې خلطو ته لګړي دي چې خلطې ټولې کې دا لور مې خو نه کوي. نو استاد مې چې دا مړکه وړکه مې چې هغه تغلې کوي هېڅ شمه خو نه کوي نشته. وړکې جرکۍ نه خلطې چېرته لوی بیا څه به کوي؟ ور به بلوم. لرګي مو نشته بلولو دپاره؟ هېڅ شمه نشته، یو شمه نشته، خالي خلطې بلوم. دا خلطونې بیا مړۍ پخوای؟ کله مړۍ وي، کله نه وي، کله کله چای ته پوکو، شین چای ته پوکو، هغه تروخي بورا نه وي، یو شمه خو نه کوي نشته. تو چې دا مرسته سره تاسو سره د خدای مرسته وکړي چې چا کړي بیا سره د خدای خبر وکړي. خلطونې شین چای چې وي ته شوي خوان خو بې نه خورپېږي داسې لوګي والی بیخېږي ته نه د خلطو خوان دي وي لکه خلطې کې پخېږي داسې خوان دي وي هېڅ شمه نه څوک دغه تاسو سره تاسو د خدای خبر وکړي. هره ممه د خدای سامه کړي تاسو نه خوشحال شو ککۍ څو کسه خلخونام دو بوتکه سونو بوتکه سون خلخونای بوتکه سون خلخونای ای گاټ دې ګټې هم څګ لره کې نه لره ای وا زړه بوډه دا ګرځد کې اگر دې تلو شي پاشې نه تروري ها هغه زړه کې کای خو موږ دلې د خبروانم چې رجا کې سره جوړا وا او مخ کې مریض و وسر کې دو اوس مریض دو ها هغه بودیا ګرځي وشه د کورونا چندا مندار کې بس دور کار کوي بودیا ګرځي ته ګرځي تو خیر د کوڅه کې وسو ګرځي دان شي هر وخت ژړوي دستا یادونه هر وخت ژړوي دستا یادونه چې بتل په دعا وی زما موري رات ګران تر هر چا وی زما موري زما موري په خوشاله د مخې خو دې چې مخې خو دې نو کله کله لوړه نشي هغه ورځ نشي خو لري تاسو هیڅ څه مان نه ها خوشاله باندې بزون نه د منډای نه ورستي وکړو دې دخرو ته دامن گزارا کو ها اوس تاسو کې بنجان پرته نه بنجان نه ورستو غنې منه دې په کړې نه دا کې تر کې کله ورستي ان دونو دې تا باندې گزارا غنې منه خو به کولی خو نه یې غنې دا ورستو وکړو شي ورستي شي میوا دا د منډای نه رای په دانه گزارا کړه دخرو ویګام شي وړلې څه په درغې ته وکم لکه چې وځه په اورو یم خو دل څنګه وځه په اورو دل ما اوس پام نن د بال مو شي ته کړیو د بال مو نو ښه
وچه مو خوړل ها وچه مو خوړل د مور کی جلکی وچه مړی مخوري پرګ دي ها ګرمي نه خوري پرګ دي شوي دي شوي لګشتان نه خوري ها یو مزي ګربل مزي ګاري خوري ها نو سپیخین ته خو به کو دي خوري نه کله کله ګیانو خوري کله کله چای خوري وینا او ماشمن جوړی خونه چې موږ دا شی غوړو یاده ولی جوړی خود جوړی جوړ به بچنه ولا ماشمن منډه ته لوشي شپې ته ورو ورو ماشمن منډه نه وکړه منډه نه وکړه ته لوشي په امن کې شي هغه ورسته چې جی ټی وی ټړي نه سکړي ها ما ته هیڅ په ورځ یم راوونې دي دې پر مو وړ کې جل کې دې شي کړې دي چې مشتا هیڅ مان یو شای مان ولا کوي باز موږ وخت مو تکلې چې دې کې سګرو یو بری کنه رنګ کړی سکلې وخت مو بکړی سکلې انو دې نه هغه کم بخي خوړل نه دو نه سکلې موږ وخت کې چې وخت مو نه خوړلې پرجا کې یو ورې سړی روبړي وا صدقه کنه نو بکړی سکلې انو علي پرجا کې مې واورې خوړلې هغه کې اس مو خوړل خاص زیو خیر وړي چې موږ زړه تکلیف ته دې مړ شو ها پمہ بہو تکلیف سبا خفا وی پمہ بہو تکلیف سبا خفا وی زما د هر مرز دوا وی زما موری رات گرانا تر هر چا وی زما موری زما موري زما موري زما موري رات گرانا تر هر چا وي زما موري او جمع من نه دې دې نه بل دې جمع شته نه یې غیانه دې دې تانه شته جمع چې نه شته ها نګ دې ګوان دې ان څنګه داسې خپل خپلونو دوستون څنګه داسې کومه واس کې خېدي کومه د سرکیه نه کی کله کله به کې نه کی نه دې کړې چې چانه دې کړنې ستړي شو دې چې ګانا سره کې اوس کومه اه و کله پر ګانې شو ته نه چې تاسو کومه نه سره کې اه تا اوس دا غزي لورګانای دې که څور ګانای دې دا پر دای دا نو موږ ګانې نه څور ګانای دې پر دای زی دا دا غزي کریا ور کوي 2000 غنای کریا 2000 غنای کریا کریا واز 2000 روپۍ لرای میاش کې چتور کوله مرسته مرسته کې موږ کړی وو ها هغه مرسته کې موږ کړی دا بلې خونو پروب وسو ته نه ها چې تاسو مرسته وګورئ ها نو ستر ور کې دلته دي سمره دي دې نه مستر زايده دې نه ستر زايده ها اخه تیا ته لوي خو بازار کې خلک ته لوي 10 مارس نه پیایې 10 مارس نه واس منه کیږي مکتب واس منه شتا خو مکتب کې ویزه دې ته د خیر کم دې پیسې صحیح دو درس بیا لگا ان شاء الله باندې مکتب کې ویزه به پیسې ته د خلکو کډیان د خلکو کډیان شته سره کډیان شخصي لسا کې به داخل کم په زمانه ورته جل کین درس وایي خو ها دوستانو دا خبرونه چې تاسو ولید لا ډیر د سه غم جن کورنۍ دو ورته جل کای بدیا وتل دی بخار کې خلتیر ټلوي هغه خلتون بیا چا ماشین چا ویته شوی داسې ګوللی ماشومان چې باید درس دا کې هغه غریبون په خار کې په خلتو سي ګرځي د پکتن یو شی بل شهر ته لوي هغه نه د خپل ژوند ضرورت رفع کوي ورونو داسې خلک د نظر نه باید موږ څه ونه غورځو په هر برخه کې چې تاسو موږ سره کوم مخ کوي په همدې غشمیره باندې تاسو موږ ته زنګ ووایې ان شاء الله تاسو کومه کوي ایتو سے مرستا ایتو سے زکوۃ و صدقہ بو دا سے مستحق خلق ته خپل واخ باندې رسیږي او تاسو به هم د خپل کوماک د همدغه تلویزیون لیار په خپل ووینه چې دا کوماک دا سے مستحق خلق ته ورسېدو نو ورونو کسای چې مو واس وی راخت واس مو وی و غیره په هر برخه کې چې تاسو موږ سره کوماک کوي په همدغه شمیره باندې تاسو موږ ته زنګ ووایي ورونه زغه کوماک هم د منګ سره الکریم خیریه بنسټ کړای دی الله تعالی د اجرونه ویر کی هغه سره بیا نور خلکم په آغاز یو کې کوماک وسره کی هغه ته دم الله تعالی اجرونه ویر کی چې د الکریم خیریه بنسټ سره سوه کوماک کی او هغه بیا داسې مستحق خلکو ته هغه کوماک عمرسته رسوي ان شاء الله دغه کوماک دغه مرسته دغه صدقه دا بالا پک به عوض نه پرې کړي خام خب الله پاک داس خالق تا دهغه په دنیا کې هم او په آخرت کې هم ایواز ورکوي
د دې خبرونه د کمرې په برخه کې هم د زیارت خان تو تخیل او د جټ په برخه کې هم د محمد نواز خان مهران صاحب نه هم مننه کوم چې په ډیر خيستان داس باندې د خبرونه توست بروبروي تر وی بل داس خبرونه مجزه حسین د توست په درنه خدمت کې حاضرېږم تر هغه پرې په لوی وبخون کې خدای سپارم و اخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين بهر وخت جړوي دستا یادونا بهر وخت جړوي دستا یادونا چې بتل په دعا وي زما موري رات گران تر هر چا وی زما موري زما موري زما موري